السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول بشر جوړ وي نن دې چې کوم دې خیر سره فضل فضل طوفان دې کو ماشا در شه بوی کوم دې او سمیل در شه شه پوه شو په دې اخنه کې دو ټیکی خورنا او دو برګر خورنا ډیر مزه کوي پوه شو او په دې طوفان ماشا الله تاسو به شه ګوره وینه ای خوکیم چې کوم دې ډیر شین سون دې او برګریم چې کوم دی د درو خسته جوړی کیپسې ته دلنه د ضرورت نشته مګدان ته ضرورت نشته په یوه ویل چې د اسرایل کو پیدا او ورخه د بردس ګریل برګر زینګر برګر او په 2500 روپیه 250 او 250 نو لون دی بل په 500 خو مو سه په 2500 او سپیشل په یوه ټی کې مشته او چې کمپلین وی پری خو او به وای خو بارو په او دوه دوسه شو ډونر برګر او ډونر برګر دی ماشاالله ګورو دا مشتقین هم مم نراسي پوي شو کنه پوي شو نو فضل الرحمن چې کوم دی ایکسپرت ته برګر وکي ویډیو کې بګر ته او د خیر سره ها بونلس نه چې بونلس ها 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 ته سينه غړي په زوفان دي دکو ولې سره برګرو ولې سره ډېر نایس دکی کړی او ما سلام دې نصیب امين امين بس دا غره خل نه ولاده کیسه کو او بس تا خوري خو نه او څه دې بس غوني سرتای دې دې سلام بس خو سن ټولو ته ټولو ته سلام ټولو ته وعليكم السلام دې رنګ غوني دوغره پسند دوغره دوخان چکم ده تو زاتو زات چرګی روډی باس کوی شو ریستوري زمانی خ زبردست بون لیس خ بون لیس لارګا بکې نیوی دغه سی ده او بون لیس خدای پاکه موږ ډیران ډیران کړلو هغه زمړانو نه پوی بنګلی ځو نه کو بزاغا وتی یا پاستانی وی نو برګر نو مې خدای په زوخه داسې اوخه چې موږ تم نه کوی برګر شتا او درې سلور قسمه برګر دي چیز برګر شتا او چیکن سنوم ده چ ګریل برګر شتا زینګر برګر شتا ډونر برګر شتا او کډوی شتا چیکن کډوی شتا ملای کډوی شتا او چیکن هانډی شتا ملای بوټی شتا ار سشتا صحیح روشه دوه بس دا تاسو کوم ده او کتلو چې په زو خان سره سس اویلیبل دی او تاسو کوم ده او د چینل کوم ده سبسکرایب کې لاګ کې او شیر کې ورسته ویني خانه کې ګوري کنه دغه او او تاسو دې کسٹمر چې کوم ده ریویو کتلله چې سو هاي ورکلو او بس دوم برګر ته ور دي دو برګر چا دي نه تو زو برګر ها دای موږ دې سره بټر نه جوړي ما کمزوري لا اوس په خوان د ګوري ته په دوه خانه برګر پوي شو کنه او دا بس تو سو ګوري ها کاټي کم نه کا ها کاټي کم کوای ما زم چې کوای ما نو ګړم بیت نه ګړم بیت کې کنه نه کډول کی سو سو نه دي دا په دوه خان چې کوم دی بس ډاک تطلع نه ضرورت من صاحب پاسپورت نه شو شاورته نه دوه لیکو دوه سپیشل هر دی ویډیو نه ونه لګره شو کینو ټوټا شو مده لګره ریویو به کې ها چاک ته والو چې څنګه برګر ده بل زیاده کې ا شورتس کې مې راځول خیر ده ګوره دا خو ګوره یوټیوب ده کنه ریویو به کې څنګه برګر ده په تاسو په خان فانتاستیک آها ها اوس پوجي کوم نه زبي او چي کوما دوري سم لگا ما بکرو ور جي زيو چي کوما پوي شو غنا برگر سنگي ده ها فضل سبحان چي کوم ده پري ار سر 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 پاد کو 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 ري نه ري بن روزونا روزونا چوتي هم کې نشته ډاکټر له ضرورت نشته مکډونلډ ته ضرورت نشته کیفسې ته ضرورت نشته بس نو تاسو خپل پوښیږي پوښیو کنه بیا بدل نه نه رازم به ډیلی پر رازم بدل دا شروع شو بس آی آی په سبخون کو دکان دی الاله لري او او بس دا چې ټیکی شروع دي غالي خو نه وایي خو چې دا او او څو کې چې کوی او دا ډیر ډیر خو دا ډیر خوشور کی او ډیر مې ونی نو ما ټول کې په زوفان برګر خوښه ده کې دي خوښ دي کا څه دي خوښ ده دا په خپل خون تاسو خپل جواب دي کی ها دا مستر وګا دې په خپل خون تاسو په خپل خون زبانه په تر ما ټول خر سره په زوفان څه خوښ دي په دې زوفان هغه برګر کباب برګر کباب او ها ته خبرې وکړه چې لونی ارزور کی نا ګرونی ورګی سو نیم سو دا کسې او دې هفته 150 150 ها مور نو
نو خبر یو کا دا بل دکی پساڑی 500 دلته 2500 او نو څه کیاسي دې بل یاډو کول چې 50 ته 50 یره چټه زبیر صد دی وخت چې کوم دې موږ راووتو لې خیر سره نیم کو مبارک زبیر ته سینا غوړې ته نیم کو خوري دی پښوی رښتا دی ارزون دی چا پکا بروسی او زه کای برابر زه کای برابر ترشتي ډو خوشولې ها او نو تاسو ډو خوشولې او امازون کې خرڅې یو کنا امازون کې تاسو نه خرڅې دي الګ بر پوینټ دوی دو تیر گیر کړی یو کنا چې زدانې دې زو ټل کې دي نمکین روټه خوراک لگا مانه ما او وخت نظیر دې زه روټې بوتل منم پوه شو او زه دې زه رتی پیسې منم پوه شو دا له کون اوس په څه خبره منی نه منی لکه ته په څه خبره نه منی او زه په دوه درو بل یوټونو دې چې کنه یو نم کین بلد دې په سوال باندې منی روزي ما یو پلیټونه خبره ختمه کی خا او ته لګو او زه دې سم نم کین نو یې شم یو بر غوړو دې پوه شو خا نو زه دا ته په دې خبر روزي نه نه روټې سمو خو دا چې بیا هغه روټې موږ ته وګورو په شیر کوي نو زړه په نه فلو وګورو او نه ته وسه کوي په پښې باندې بدل اوسونه راوځي زه غواړم به دا نور څه ته خوشاله شم مې ته وا مې ته خبر دا دا غنا چې لګه استاد مینوالو وی پوي چې موږ اساسه وکړو او بس هوټل ته راغلی دی خیر سره هوټل نو ما سره دا نیو سیټي هوم هوټل پوي شوې نو اوس ګورو جی نمکین چې کوم د زیدان څو پلیټ نه ده څو پلیټ تاسو زړه نه څو پلیټ ته وتلی دي یو پلیټ او تاسو یې یو پلیټ صحیح کړئ گزاره به وشي درې نو مینوالو اوس تاسو موږ ته به درې پلیټ باندې گزاره کیږي کنه کیږي پوه شو کنه او زه خو پکې ته شره تا مانه مازه کې مو پکې سکور نشته او دی له کونو کور دی پوښي بشور ته راغلی مو غنم پیپا جوړې او راخه مو خو نه دی خو چې مو دی پوښي ته دی وړې ګم یو غنم نه مازه دې خر سره ول ته پوښ کو جی نمکینه و غاسم نه دز نه سور به وسلی دار ته ولا 400 خو دې په کیم کې نه نمکینه پلټ نو څنګه 500 به دی 500 دی نو کیمو له ټول نه نو بس ګورو غنچې نه ټول نه بس یې ګره دې څه به کې څه ورا کیم کې لکه به سامان ویمنه به خوان کې دی که تاسو کوم چې نمکین پسو رسا ورغه ها نو دی کې دی خار سره تاسو کوم چې نمکین پلیټ پسو دی خار سره کنا نو نه کوم نمکین پلیټ پسو دی 500 دی ها صحیح ها نمکین پلیټ چې 500 دی لکه او نمکین پلیټ په 500 دی 1500 روپے شوی دریو پلیټ هو نه دا څه کوله سم بل لر دیوړه وینم دریوړه تاکسی ما نه مختار خراب ته زما نه پړل شم سر سر د څه دی وژن خراب ته لګاو حیات رو دی وژن سر کې ډیلیوري نو بس اوس تاسو سره لګاو هغه کم کم 500 دی دیګه 500 دی سمو زړه غوړي اوسه دی ها سر کوی ته لګاو دغه را سره بس دی هوټل ترولو نیو سیټي هوم هوټل نیو سیټي هوم هوټل او دو چې کوم دی سکونو سره په هغه باندې دی روڈ بندی سو کانو پول نجی سنگی روڑے باز داریک دو اوٹل روسی شل پم سرا دے روڑے باز خیر سر یو بنام کین روڑے یو بڑیو بوتل روڑے صحیح دا بلا لگا تس روڑے ہو صرف رہتا رہتا لگا ہو دیو دیو اوری جی بکنے روڑے اوری بڑی روڑے چاول چکم دے کبلی پلو روڑا وہاں پکے واچھا ہوا صحیح دا بیلی پا دین ایک تے بیلی پا مولے بس ویڈیو کی موش ہے جو بیل پا دید ہے بیل پا دید بڑھو دے خواہ زبکے چکم دے غکی ما پری ما ٹیپ ای ما خواہ یہ پالیٹ نمکین پیسے دو بھی گئی یونیم باسی مجھے اخرو مجھے سمرا خیال لے خالا کا دی ویڈیو کیو جیسے میں ٹول افرم ہاں آخر کی ویار والی جیسنگی پیسی نہیں ہوگی جب وہ یہ پلیٹ کھلانا ہوتا رہتا ہے بڑے موسا ہے یہ پلیٹ ٹوک رہے جب گرو جیسے میں سمر خورا چکے اس کے نا اس دیکھا رہا سارا پاس روڑی سنگی کے نا مجھ بیتا اس تاوشی ہوئی چی دو سنگی خورا کی دے سنگی نے دے تو سی مجھ سراو سے دغه بس نمکین را واچولو او استاد سي ګوره دي خار زره ها را بيړي نمکین خو شي موږ دي دروړ من ګورو چې ګوند خو شه ده نو تاسو هم چې ګوند موږ سره یو ګوره او کچې ته به هوټل ته راسي او کته سي به راسي یا به د ډیکوریشن خبره وکوا کته سي مرسي نو چې ګوند نمکین خو شه ټیسټ کې
او لکه ته نمکین خوشبیل خوشا دی را تروشه دا مو تروشه خوشا دی تروشه دا لکه ته ویل خوشا دا مو خاصه مو زړه نه خوشا دا مې زړه یې کومینه خوشا دا پوي شوې مې تروشولی دا This is called namkeen. Shamhat namkeen jabba.